حضرت حنزله رضی اللہ تعالی عنہ یو ذل پلار را روان دیو پریشان دی نو سوی نافق حنزله نافق حنزله نافق حنزله نو ظاهری مانا خویداره چه حنزله منافق شوه دی لیکن دا مانا خو مونگ نشو کول اخو صحابه دی یو سلی زان تا دیرم گنانگار وی گنانگارم گنانگارم خود تا خو نشو ویلی وطا کن اخو زان للگ یاد اللہ سر امام ایل دا نو نافق حنزله نافق حنزله مانا بیدو کم چه گڑوڑ شو حنزله گڑوڑ دی حنزله گڑوڑ دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ولا پا مخا ورغی او دیم دا غروان دی چغوی نافق حنزلہ نافق حنزلہ حنزلہ گڑوڑ دی گڑوڑ دی گڑوڑ دی ابو بکر وطوی مالکا سشیوی علکا سچل دی خیر دی وی حضرت ابو بکر وی چی مونگ دا نبی علیہ السلام سر پا مجلس کے ناس یو نوی مونگ بلشان یو بلشان حیثیت تیزا مونگا دا سراترا جنت کاری لک پا دا ستر گو چی وینو او دا دوزخ دا سی محسوسو لکا چه دا پستر گو باندیه اینو ملشان کیفیتی پا دیولونو که خوچه دا نبی علیہ السلام نا دیخوا شو او بیا دا خپلو خضو او بچو سر گرد ورد شو نو بیا مغا حالت نی بیا مرانا اغا خیرت یری بیا جنت یری بیا دوزخ یری بچی خکولو او خضو سر ناس پاس شو اغا چه دا پیغمبر مجلس کسی دی اغا بیا نینو او نه محسوسو نو لکی می دارا لچی دا چه تا منافق نشو منافقان نشو التم یو حالت تیو دا منافق خود در نل یو شانتی ظاهر بلشانی که نا نو دا خواه غصه ندا خو لیکن دا پیغمبر سرم یو حالت تی او کورم دا بچو سر بل حالت التم دنیا یه دا کورم بچو سر دنیا یاد دا التم اخیرت یاد دیو کورم بچو سر اخیرت ندی یاد دنیا یاد دا حضرت ابو بکر ورتوی الکا انا وجد وی زخم دامونما وی دا شیخو پا ما که مشتا چه دا نبی علیہ السلام مجلس کی یو شانتیو او چه کور لار شو بیا بل شانتیو زا چیزو چه دا نبی علیہ السلام نتا پوسو کو رال الحضور پاک مبارک تا که ناستل او دیوم اقا نارا لگی نافقا حنزلا دا اللہ رسولا حنزلا گڑوڑ دے حضور پاکم دی تا پوس کئی مالک سشیوی دی سمسال دا نو دا حالی و تاوی ویسیب که تاثر ناسیو نو اخیرت جنت دوزخ دا سخکاری لک پا داستر گو چی وینو دنیا مو یه ری او چستان لار شو و کور تا بچو خزو سر گرد ورد شو بیا موغا حالت نی نبی کریم فور دست دا اغا تقوی دا دا اغا تقوی دا دیتا اغا تقوی ویدلکی یرا او خشیت پا دلکی راشی دا دا تقوی یو مرتبه دا نو راغی نبی علیہ السلام و تاوی اے حنزلا وی که تاسو ما سر پا کم حالتی او دا حالت ممیشی کور کم دا حالتی بچو سرم دا حالتی پلارم دا حالتی نو لصافحت کم الملائکتو علا فرشکم وی بیابم دی حد تا مرتبو رسی چه فرشتی با دا سر پا کتونو بسترو کستلی مشی کئی ولیکن ساعتا یو ساعت بدا سی بیو یو ساعت بدا سی دا فرد دنیا حالت تی دنیا کی خدا سی که دی نشی ما والا حالت که پکوری بچو سر بسکے بیا خو گٹا نشی کولے بی بی سر بسکے تعلقات نشی قائم ہولے دوستانو بسر بسکے گف شپ او خوش طبیعتی بیا نشی کولے یو سات با یو شانتی بل سات دا پیغمبر علیہ السلام دا مجلس بدا سی مثالو لکا بلف بلف تا چه کم زی نزدی وی زیادہ رانائی پکے او دا بلف نا چه کم زی لری وی نو ال ترانا کم ادا سی دکن نو چه حضور پاک مجلس کے بسوک ناستو اب اٹھول رانا رانا ہوا لکی بمرانا پرتا و سترگو کی بمرانا پرتا و او چی دا پیغمبر علیہ السلام دا مجلس دا با اخوا شو او کور تا بلان دا رانا سر بکت دا سی لکسی تاسو یا مونگ چی تا دا یو عالم تقریر ورو نو آغا حالت بدلی بلشانتی وی او چی تقریر ختم چی و سلی کور تا لارسی نو حالت بیا بلشانتی وی دا یو اثر وی دا مجلس لیکن صحابو کی دا سوچو چی دا ولی دا سی دے کم حالت چی زمون دا رسول اللہ مبارک پا مجلس کے دے چی آغا حالت چی زمون پا کور کے دے دیتا تقوی ہوئی ما تاسو تا حدیث تیرا جمعہ بیلیو چی نبی علیہ السلام فرمائی چی اوہ کسان دا اللہ دا عرش لاندی دا قیامت پر از باند اوہ کسان او نور بسون نزدیوی یو مل بنور نزدیوی یو مل نو پا ترمیدی شریف کی یو حدیث تیر شو پر ان نابل ارزمون پا ترمیدی شریف کی حیران شم وی مل اغا صحابی وی اراوی وی ملون خود دو قسم دی وی یو خدا مل دی دا چه کم پا سلک بانده کم لگی دلی دی او پا لارا لگی دلی دی او پا عربی کی مل سلی تم وی چه پستر گو که سلی وی
میل عربی کې سلی، سلی مونږ پښتو کې سلی ورته وایو، رجلو مکه پروت یو سترګه کې وای. نو نبی علیہ السلام چې نور به یو میل نږدې وي، نو آیا دا ځمکه والا میل دی او کاغه سلی والا میل دی؟ دومره به نږدې وي، او هر سلی به په خپله خوله کې ډوب پروت وي، ډوب د چا د کونډو پورې، د چا د بډې پورې، د چا د سینې پورې او د چا د خولې پورې. دغه میدان کې به اوه قسمه خلق د الله د عرش د سوري لاندې ناستي، به الفاظ دیگر د الله میلمانه به وي، د رب العالمین او د پروردګار میلمانه به وي. نو هغې اوو کې یو کس څوک دی؟ تقوا والا، متقی، رجل ذکر الله خالیا ففازت عیناه. اغا سڑی دی چی دی زان لپا کوٹا کے دی، زان لپا جمعات کے دی، اس سوک نشتا پروردگار ور ترایات شو، نستر گنی اخ کے بے دی. وی مانا لچی اللہ زما عرص وی نی، وی مانا لچی اللہ ما گوری. دخل کو مخ کی خوار سڑی نیگی، دخل کو مخ کی نوکر دخ پل افسر مخ کی ٹک ٹاکی، پلار دا بچو مخ کی و بچے دا پلار مخ کی ٹک ٹاکی، رور دا رور مخ کی خزد خاون مخ کی ٹک ٹاکی، جمعات کی چه خلق و سر ناستی ٹک ٹاک پہ شرمے گی بچی، دا گناہ دا خلق و مخ کی کوما دا رور براتا ہوئی چی دا سکے، دا زوی با ہوئی دا سکے، دا پلار با ہوئی دا سکے، دا گونڈی با ہوئی دا سکے، دا افسر با ہوئی دا سکے. لیکن کمال با تقوی با دی علی ذکر اللہ خالیا چی زان لے اس سو کم نی، او اللہ را یاد کے او دستر گنا دی اوخ کے دارے ہوئے. دا صفت بزان کی پیدا کرو رونو گولی، دا تقوی والا صفت بزان کی پیدا کرو. دا با نوائیو یورا دا خود اصا اے دیر خلق پا دے دو کدی کتو توی نیکیو کا ملا رب غفور رحیم دے، اللہ میربانا او رحم کون کے دے، دا سے وی کنو ہے خواہ دا پختنو مطل دے وی گوڑا گوڑا کون اخلا بر خوگی گی، جو سلی چے گوڑا گوڑا کئی نخلی خوگی گی خلا بکل خوگی گی چی گوڑا اخری. کتا دروازی پا تصبیر آوالی او لس زر کرتا پا تصبیر آرائی چی گوڑا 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 نخل دی نخوگی گی، او کدا سی او پوٹی غنده دی نکم را گوڑا دی جب دراؤللا پتک دی خل خوگا شوا. نو کتا دیرم بے چی اللہ غفور رحیم دی او پا ما برا ہم کئی و گناہ کئی، نو دا گوڑا گوڑا کوا خل با دی خوگی گی، دا اللہ رحم وجود ترا دن نکا یو ٹکلا گوڑا اخرا، دا سی عمل اوکا چی دا اللہ رحم در کدر دن نشی، دا سی عمل اوکا پوٹینے عمل اوکا لگ عمل اوکا خوچی تدا اللہ در رحم ستا پدی سینہ کی ور دن نشی، ستا پدی وجود دا اللہ مغفرت راشی، او کتا اسی گولا گولا کینو پدی دی خلا نخواگی گی، گولا بخورینو خلا پدی خواگی گی، زان دا سی کچی دا اللہ دا مغفرت او دا رحم ستا پدی سر او پدی وجود کی لگ پوٹینے مور دن نشی، نو بیا کار کی بیا سم دی. نوزان لپدی علا خکو علاقہ زدی مسلمان پیدا کرے ما اے جنت تبا من بوزی، مسلمان پیدا کرے خود مسلمان کار بکے، یا واج دا چی مسلمان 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 دغی مثال دے جی گوڑا گوڑا کوا خلبا دی خواگی گی، مسلمان والا کارو کدم اسلام اگا عمل پدا جب اکی دا اسکا خلبا دی خواگی شی، دے اسلام والا اگا پتکیرہ والا پدا سرے کے دا، دے اسلام اگا جامرہ والا پدی وجودے کے دا، دے اسلام اگا عمل را والا اگا اخلاق را والا او پدا جبے کے دا، اسکے اسلام اسکا پنمنا اسکے اسلام. نو تو گورا چی بیادے خلپ اسلام خوگی گی کنا خوگی گی، منگ سکا نکو دے اسلام، برستن کی خپے ورکی نمونستا نروجشتا، نمونستا و نروجشتا او نزکاتشتا و نحجشتا او نچه تا مسلمان تا خیگلشتا و فیدشتا او مسلمانی و مسلمانیم گوڑا گوڑا که وخلو بخوگی گی. یادو ساترونو رسول اللہ مبارک دا ندی منتویلی چه بس اللہ غفور رحیم دی و منز مکاوا، اللہ غفور رحیم دی او نیکی مکاوا، دی منتی دا خولی چه دان دا سی کچه اللہ در باندی رحمو که اللہ رحیم دی چه رحم دا باندیو که، دا سی عملو که دا سی سکو که اللہ غفور دی چه دیو بخی، اللہ تا توبہ باسی چا اللہ دیو بخی، نفضل بدان لڑن خوشا لے. او دے صحابوں کی پریخی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ دے امیر المومنین دے مسلمانانو بادشاہ، او دے شپے پلا رکسو کی گردے دے
دارو کو سو کیاسی گردی جدا خدا یار نی نو دا شپی سو خوب پری دی تقوی نی سلی خوب پری دی یو غلامی دی اسلام وی یو زل روانو یو زل که مرانو لی دلا وی ما توی ترازم حامق چه تقافلی نسو پاتی شوی دی او خار تا ندی را رسی دلی ورشو ضرورت تی سضرورتی نی وی چه ورلو نو ما شومان دی او اغا جالی او یو خزا دا اور بل کلی دی او سمسی دا پکتوی که وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خزا نپی جند و ناغی پی جند وی دا ما شومان ولی جالی وی دا اوگی دی نو وی دا کتوی که ولی سپخین و زر پاخکا چی دا لوگ ختم شی کنا وی دی که خو سنیش تا پکتوی که تشا کتوی دا وی دا تشا کتوی دی پا اور ولی خدا و سمسی پکی وی وی دا ما شومان اوگی دی نار دی ما شومان جالی نو دامی خوب نورزی نو دامی ولی کتوی پا اور که خود چی دا دوی تم پیدا شی چی مور خورا لس شی پخی نو که پده تم که یو پوٹی دا جلی قلار شو خوب ولی ورده اوخو حضرت عمر و تاوی چی دی ما شومان و خوراک نشتا دوڑه نشتا اوگی دی نو ته عمر لولی نزی بادشاہ الامیر المومنین لولی نزی بادشاہ دا مسلمانانو لا چی دا بیت المال نصدر کی خضا و تسوی وی دا با دا قیامت پر اس پتا لگی اس خبر پریدوا دا قیامت پر اس دا اللہ دربار زما لاس و دا عمر امیر المومنین گریوان ال تب خبری کم دلت دا خبری نکو وی تان عمر سه خبر دی چی تی دا گریوان ننیسی تی خبر کا نو کبیا در لرا نغی و سی در نکتو نو بیا دا گریوان ننیسا وی چی ما نظر نشی خبرو لی بادشای ولی کئی ما نبزن خبری کنی بیا بادشای ولی کئی چی ما نظر نشی خبرو لی چی دا تکی ہوئے بس عمر پاسی غلام توی زچی زو خدا خمانه پی جنی زچی زو بیت المال تا ورغی یو بوجه دا ککلا زیتون او اولاو ستوان او اغا زمانه کی چی سگرد ور خوراکو دا غیه بوجه خمز بوتا دا ککلا چی دا ککلا او چا تایی غلام و توی سیب مات پرید چیزی یو سموینا دا بوجه بزولم ورا بیر المومنین دی ستا بادشاہ زرداری باس بوجه پا اوگا کی ستا گورنر با پا اوگا کی ستا وزیر اعلی با پا اوگا کی بوجه ستا افسر با پا اوگا کی ستا ممبر با پا اوگا کی او با کی دا سی سوک دیتا تقوی وی دیتا یرا وی پی ما تیرا پا اوگا کا او یو شیده دی بوجه پا اوگا کری دی ستا دی بادشاہان ام بوجه پا اوگا دی خود وبال بوجه پا اوگو پرتی دی دا قیامت پرز دا گناه بوجه دی پسطونو پرتی دی دا گناه نشتا تقوی نمون کشتا خپکی گئی بنا نمون کشتا نزمون پا حکمران تا پا کشتا نزمون پا زمون معاشره کی نشتا تقوی کب تقوی پا معاشره کی وی دوکا بناوا امن باو سکون باو اطمینان باو خوشحالی باو نن دا بچی جن محفوظ نده دا خز جن محفوظ نده دا مالدار جن محفوظ نده دا غریب جن محفوظ نده دا مولا محفوظ نده دا مقتدی محفوظ نده عزت نستا محفوظ ده و نه دا مولا محفوظ ده نه دا خان محفوظ ده و نه دا غریب محفوظ ده دا سده که نده دوڑه شتا چا سر و چا سر نیسته سوک دا لوگی مری چاله چل نورده چی ده سر سوکم سوک دا لوگی مرد شو چا سر دا پیسی دا سنبالی ده نیسته چی ده سر سوکم او چی چا سر دوڑه نیست تام پریشانه ده او چا سر دوڑه دیره دا ام پریشانه ده ار سلی پلوی غم که پروت ده ولی دی سینه که تقوا نیستا دا دی سینه دا اللہ سر ربط کنیکشن نشتا که دا دی زل ربط او کنیکشن دا اللہ سر پیدا شو تو گوره چی بیا دا بلب بلیگی که نبلیگی دا بلب تار کٹتی نو بلب بس بلشی بلب تو تیاره دا تار کٹتی که دا دی زل کنیکشن اللہ سر او لگید اللہ سر کنیکشن دا تقوی دا اس لند مانا شو تقوی ستا وی اللہ سر دا دی زل دا خیر کنیکشن او ربط که داو لگید تا گوره چی زل بلیگی که نبلیگی لمال دی مال وی دا بوجه ما تا پا اوگا کا آغا سالی سا وی آغا غلام وی سیب نوکر وی ستا دا غلام نوکر نو بوج بزولم که تا باوڑی حضرت عمر و تا سا وی دا بوج خوبا می تیو سی خود قیامت برد با می بوج سو کوری اللہ دربار که دا قیامت برد دا ما بوج بسو کوری پسٹ آغا غلام وی وروچت میکا بوجه نو چی سوک دا بوجه دا اولو بلد نی کنا
ناغا بیا غتا اولل بیا ډیر زیات مشکلی چې څوک د بار د اولو بلدی غتا آسان نه او چې څوک بلد دی نو غتا ډیر زیات مشکلی نو یما بوتا پای هوزل پټی دلو نو غنو ګړے مرا پوګا کلا ناغا شول ګرن یو مرګری از زمیدار ما ته وی چې ته پرې د مونږ به درولو نو ما ته خاندل می تا خلص روزو شروع دینل لوس ما ترا کې ځان سره یوسم ناغا نر د نر بچی ما ته مضبوط ګړے وتاړه چګړې او تړنو اخولې پښو کنه نو ما یې ماته را پوګا کنه چې پوګا مې کنه پېښو ما چې خدای دې سره به وسته کوم نا غدوب چوک مې کله خپل یو خاط لو کله ببل خاط لا اخیره کې خوان نیونه کا غب میدان ته مې وغوس یو دو درې مې درا پوګا کله مې دا به سو تورنګ زو سره پوری وړي نو دا با هغه ماشومه لکو دا غزه میدار زیو هغه را منډ کړ هغه یو دوا لاسو دچت کو پوګا کو نیک ما سره روان شو نو حضرت عمر خدا بار دوړو بلد نو نه بوج نو حضرت اسلم وی وی قسم د چې ما وته قتل د خپل به کګي وګیت لیراتل حضرت هم حضرت بس کما تیر پوګه کوي نا قیامت پر ورځ زما بار توړي بوجه راول د خیمه خوا کې وګورل اخر ته وی خوا شا فزې خوا کلا هغه کټوي وینځل واغې کې ساتوا نو سوړا او سو کجوري او سو قسی پسی ګړې کړې او لګیا دي اور نه بلیږي وی ما وته چې دې خوا شه سبا چې دا اور د تبل کم وی ته اخوا شه نو وی پوکې به وو لګي بکته پوکې به وو لګي بکاو وی قسم دې چې هغه منظر مې سم پستر گو کړي چې دا اور لګي به د حضرت عمر د ګری نه پوره پوره وتره وته یا لو غون دې په حقلا چې په حقلا هغه دې ته وی دا ما شومان سره دې خوا کا ما شومان خوراکو کو وی مې چې زه چې زوکه نصیب وی صبر وکړه دا ماشومان مې په جلا لیدلي چې پخندې ووینم چې ماشومان پخنده او په لوبو ټوکو شو نو روان شو نو اخر یې ته وی سار له راشه مسجد نبوي ته چې تا له مونږه وظیفه مقرر کړو وی زه چې درشم ما به عمر څه پېژني وی ته راشه ما به هلته ومنې زه به یم او نه پېژنې چې عمر سار وختي ښځه راله مسجد نبوي ته چې راله څنګه تپوس وکړي امیرالمومنین هغه دی چې وی قتل خزه پروستو کې دو شو خو بیگاه خو بده ما پوکی والی دی خواه سره دی او چیز کلت عمر رخصتی ده نو ده خزه و تر اشتیا دعا کئی وی اے مرگری اے مسلمانا وی خدای دی ده عمر نباچه والی و تالا دی خدای در کی تا ده بادشه لیقی اگه ده بادشه لیق وی ده تراشا سار لبا بیال تکی موی نی نو چه خزه دیولی ده او بو بیگاه خو می پوکی پده والی دی بوجه خو می پدر اولی نه نو خزه روستو تلا حضرت عمر مرگو دیر خزه را مخ که نره وظیفه ولا مقرر کلا وی وای که نتروری اوس با دا قیامت پارد دا چا گریوان نیسه اوس بس سوی دا گوی دلتاو که دا ما پا مخ که نوالا بده پریدم وی اوس با دا قیامت پارد دا لا پا دربار که گوی کم چه لا عمر زمونگ امیر المومنینو او دا دیشو دا خیمین بار یو سلی دیم څه چل دی مسافر مجیب د خیمه کې دا د فریاد آواز ولې دی وی زما کور والی په دې خیمه کې او ماشومې پیدا کیږي نو بیا څوک دی ورسره هیڅ څوک ورسره نشته مسافر یې په دې بیابان کې هر څه په ځای پرېښودل او نیمه شپه ده کور ته رامنډ کړې او خپلې بیبي ته وایي د امیر المومنین بیبي چې ته ورته اوس خاتون اول وی او دې زمانه کې ورته خاتون اول وی خاتون اول به ورشي داسې به وکړي وی الا شابه یو مسافر دی او بچی کیگی الا شاب لگ ما سر لالا شا دا غی خدمت ہو کا دی توب چی وطوی دا دی توب خدمت ہو کا اگه زان سراغ وقت چی دا ماشوم پا که دو پا وقت سو سامان لگی خذی لسا خوراک پا کاریا ماشوم لا اگه زر در راغون کن او حضرت عمر تی مخ که دا خاتون اول دا صحابه و دا زمانه دا حضرت عمر بی بی ور پسی دا خیمه تا وردن نشو خدمت ہو کا سالیخ وی نپی جنی چی دا حضرت عمر دی دا اغی خزی لخده بچه ورکا زوی پیدا شو که زوی پیدا شو حضرت عمر تا بی بی آواز ورکا وی امیر المومنین مبارک تشتا ساده دی مسافر رور زوی شو چه اغی ووی دل پل ارزان شو دا امیر المومنین دی آوی نو تقوا لکی دا الله یرا دا تقوا ما ناشو تقوا چه لکی یرا را لا نو پریز د ګنانا دا را تقوا معنا شو تقوا دا الله سره د خپل ربط او کنکشن د خیر جوړول دا تقوا شو
تقوا سشوا ددي خپل لو ددي وجود پريس شو او دا بچکول شو د ګنا نه او د شیطان نه او د اورنا دته تقوا وی لیکيږي.